په خپل تاریخ کې بلنګمار ځان سره داسې لیکي چې بې له خدایه پښتانه چاته سر نه ټیټوي. په خپل تاریخ کې بلنګمار ځان سره داسې لیکي چې بې له خدایه پښتانه چاته سر نه ټیټوي. او دوه شعره نور چې چودنې ته کوي او نوم پکې زمون بدنام کړي، د پښتنو تاریخ دنیا ته خراب ورکوي. د خدای د کوره دي د وینو جنازې وستې، د خدای ظالمه ته به خدای له څه جواب ورکوي. چودنې ته کوي او نوم پکې زما بدنام کړي، د پښتنو تصویر دنیا ته خراب ورکوي. د خدای د کوره دي د وینو جنازې وستې، د خدای ظالمه ته به خدای له څه جواب ورکوي. د زړه له درده مې سندرې او ټپې کړي دي، ما په دې ښار کې له ناکامه بلا شپې کړي دي. هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو، ګنې موږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي. هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو، ګنې موږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي. زلفې خورې که شا به زر که ماله خوب راغلی، ته څه خبرې چې ما څومره شوګیرې کړي دي. زما د لاس کرښو ته ګوري پالي داسې وایي په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړي دي. زما د لاس کرښو ته ګوري پالي داسې وایي په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړي دي. ډېر په غمجن اواز ووي مسافره یاره وطن ته راشه که نه، ما تورې جامې کړي دي. سالاره بیا د کم یو ښکلي د راتلو انتظار، سالاره نن خو د بزان ډېرې نخرې کړي دي. خدای خبر د چا سترګو وهلي یو، ومنه مونږ بیا سترګو وهلي یو. دا ځل یې تعویض کې هډو دم نشته او دا ځل د ملا سترګو وهلي یو. دا ځل یې تعویض کې هډو دم نشته، دا ځل د ملا سترګو وهلي یو. او خلکو په ښارونو کې مزې وکړي، مونږ په سارا سترګو وهلي یو. هر څوک رانه سوځي رانه اور اخلي، یاره مونږ بلها سترګو وهلي یو. او خلک د تیارې ګزاره ځان ساتي او مونږ په رڼا سترګو وهلي یو. او چرته سالاره په ژوند پوه نه کړو، مونږ مې د کاکا سترګو وهلي یو. چرته سالاره په ژوند پوه نه کړو، مونږ مې د کاکا سترګو وهلي یو. اخري یو غزل ویمه د ژوند په لاره چې د چا سره زه تللی یمه، هغه یارانو په اعتبار باندې وجلې یمه. نه نو ته څه وایې چې خبرې ماله نه راځي، څه دا ستا خاطر را باندې ګران دی ځکه غلی یمه. او ته مې د تن سورې ستا نه ولا چېرته لاړ شم، که درنه تللی یمه غم بیا راغلی یمه. ماله دا ځکه د دې ښار میدان خواله راځي، زه هم د چا څه د خوږو یادونو سلی یمه. او د زلفو سوري ته مې کښېنوه چې ساه واخلمه، په تا پسې ستا د بېلتون غرمو وهلی یمه. زما په ولي یې سر کېښوی سالاره یاره، زما په ولي یې سر کېښوی سالاره یاره، چې دا یخني ده که نه زه ته مې نیولی یم. ډېره مننه، ډېره مننه. یا سوزل صاحب فرمایش دی، په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی، دا بعضې خلک په مونږ ځان ساتي قسم دی. دا خلک به دې وکړي خپل سبق وایي بچیه، دا خلک په لستوڼو کې ماران ساتي قسم دی. او چړله پښتنه ده خو په دې ادا مې وژني، د سرو شونډو د پاسه سور پېزوان ساتي قسم دی. دا څوک دی چې زمونږ په انغري باندې رالوی شو، دا څوک دی چې اوس مونږ په لړزان ساتي قسم دی. او همزولو دی وی په پښتون اشنا مین یم، حجره رباب مونږې خواږه یاران ساتي قسم دی. دا چا وی چې د بل شي نو د زړه نه به مې وځي، سالار خو به تر مرګه ستا ارمان ساتي قسم.